بسم الله الرحمن الرحیم. زه بختیار شګیوال یم او تاسې ته ښه راغلاست وایم. هیله ده چې ټول به روغ جوړ یئ. تېره ورځ موږ په مایکروسافټ ایکسل پروګرام کې د مایکروسافټ ایکسل د خلاصولو طریقې زده کړلې او نن چې دی نن د مایکروسافټ ایکسل په چاپیریال باندې خبرې کوو چې د مایکروسافټ ایکسل په چاپیریال کې څه دي او دا څنګه کار کوي. باید چې موږ اول دا برخې ټولې وپېژنو چې د دې هر یو پروګرام خپل چاپیریال وي او خپل یې کار وي، ځکه چې هر ځای ته موږ کوم امتحان ته چې ته ځو نو د هغې نه وروسته چې دی هر ځای ته چې لاړ شو موږ نو بیا همدغه د انوایرمنټ پوښتنه کېږي چې دغه ځای ته څه وایي او دغه ځای ته څه وایي او دغه ځای ته څه وایي، ټول همدغه خبرې. نو راځو ما سره چې دی زما ایکسل پروګرام چې دی خلاص دی نو دې ته چې زه راشم. تېره ورځ موږ د دې د اوپن کولو مختلفې طریقې او لارې وښودلې. کله چې موږ سره مایکروسافټ ایکسل پروګرام خلاص شي دغه د مایکروسافټ ایکسل انوایرمنټ انټرفیس دی موږ سره. په دې کې چې دی موږ سره د پاس نه را شروع کوم. اول چې دی ما سره په دې ځای کې کویک اکسس ټول بار دی ته موږ وایو. ته دې ځای نه واخله د دې ځای پورې دې ته چې دی کویک اکسس ټول بار وایي او دې کې چې دی کله موږ نور کمانډونه اضافه کوو په دې باندې به وروسته موږ پوره یو لیکچر چې دی دا به موږ وایو. د هغې نه وروسته چې دی د کویک اکسس ټول بار نه وروسته موږ سره چې دی په دې ځای کې ټایټل بار دی. دې ته چې دی موږ ټایټل بار وایو چې دلته لیکلي بوک نمبر 1. بوک نمبر 1 نه مطلب دا دی چې دا فایل لا صف شوی نه دی. کله هر کله چې موږ فایل صف کو په کوم نومي صف کو هغه نوم دلته راودانګي او راټوپ کی. د هغې نه وروسته چې دی په دریم قدم کې موږ سره په دې ځای کې چې دی دا میکزیمایز او مینیمایز او سټور ډاون ورته وایي او د دې ځای نه وروسته چې دی موږ سره دا کلوز بټنې دي. دې درې واړو بټنز ته چې دی کیپشن بټنې وایي. کیپشن بټنې مو ته وایي آر کلوز بټنو ته هم موږ هم وایلی شو. ورپسې په څلورم قدم کې چې دی فایل دې ته وایو موږ. فایل چې دی دا د فایل په نوم باندې په نامه سره یادېږي چې کله موږ دلته کلیک کوو په دې ځای کې چې دی دا هوم نیو اوپن انفو او سیو چې دی په دې باندې هم موږ وروسته چې دی لیکچر لرو. بیا چې دی په شپږم قدم کې چې موږ راشو دلته دا هوم دی دا انزرټ دا ورپسې پیج لیاوټ دی فارمولا ډیټا او ریویو دا او ویو دا او همداسې نورې. دې ته چې دی موږ ټیبز وایو. ټیب څه ته وایي مطلب یې څه دی چې د ده نه ګوره داسې جمپ غوندې کوو د ونه بل ته ځو نو دې ته چې دی موږ ټیب وایو. دا چې دی ټیب دی د ټیب په نامه سره یادېږي. هر څوک که تاسو نه چې ته په انټروایز کې پوښتنه وکړي چې دا د څه په نامه سره یادېږي نو دې ته چې دی موږ ټیبز ان د ریبن هم وایو. ټیب مو ته اصلي نوم یې ټیب دی خو ټیب ان د ریبن ته هم ویل کېږي. او د دې په دې هر یو په دې داخل کې چې دا کم کمانډونه پراته دي دا ګوره دا ټول کمانډونه چې دی د دې ځای نه دې ته سب ګروپ کمانډ هم وایي او ریبنس ورته هم وایي. سب ګروپ کمانډ نو دا سب ګروپ کمانډ دې ته وایي چې د دې په داخل کې پراته دي. که زه راشم د انزرټ ټیب ته د انزرټ ټیب په داخل کې چې څومره کمانډ پراته دي دا د سب ګروپ په نامه سره یادېږي. بیا چې دی دلته پیج لیاوټ ته راځم نو ټول همدغه خبره ده د دې نه. او د دې په داخل کې چې دا وړې نقطې دي دا نقطه چې کله زه کلیک کړم او بیا دا ما سره دا وینډو را خلاصه شي نو دې ته چې دی بیا موږ وایو ډایلاګ باکس لانچر دې ته وایي. ډایلاګ باکس لانچر دا د ډایلاګ باکس لانچر په نامه سره یادېږي. ورپسې خبره د نیم باکس کوي د دې ځای نه. نیم باکس چې کله موږ راشو یو ساحه چې دی د دې ځای نه موږ انتخاب کوو. مثلا زه دلته لیکم د دې ځای نه دا ما ولیکو کنټرول انټر. زه غواړم چې دې ته یو نیم ورکم خاص نوم ورته ورکم. زه وایم چې دا ما سره څه شو دا ما سره د بخت په نوم باندې دا ساحه زما د دې بخت په نوم باندې شوله. هر وخت چې زه راځم نو زه به چې دا انتخاب کوم دا ماته چې دی د دې به موږ ته وروسته چې دی د دې لیکچرې به بیا وروسته موږ وایو. خو اوس فعلا تاسې دومره زده کړئ چې دې ته نیم باکس وایي. او د هغې نه وروسته چې دی موږ دغه کومه دغه ځای کې چې دا کومه سپین لیبل سراسري موږ سره ښکاري دا لیبل چې دی دا د فارمولا بار په نوم باندې یادېږي. فارمولا بار په نوم باندې چې دلته موږ فارمولا هر څه چې موږ یوز کوو موږ ته په دې فارمولا کې دې ځای کې موږ ته شو کېږي او ښکاري. د هغې نه راښکته دا اے بي سی او دا لاندې 1 2 3 چې دی دا موږ سره په دې ځای کې دا کالم اینډ رو هیډینګ دي. کالم اینډ رو هیډینګ د هغې نه وروسته چې دی دا که موږ سره کالمونه دي په دې شکل کې دا کالمز دي او دا چې دی ما سره په دې ځای کې موږ تاسو دې ته رو وایلی شو چې د رو
کالمونو د دې تعریفات هم موږ بیا وروسته کوو چې موږ یو ځل دا کالمونه وپېژنو چې دا دې ته کالم وایي دې ته رو وایي نو بیا وروسته په تعریف باندې موږ هم خبرې وکړو. کله چې موږ دلته راشو د دې ځای نه دا دې ته موږ سکرولر بار وایو. سکرول مطلب دا دی چې د یوه ځای نه بل ځای ته موږ په اسانۍ سره تللی شو. سکرول دلته چې دی دا ورټیکل سکرولر بار دی او دا بل چې دی موږ سره دا موږ سره هارزنټل سکرولر بار دی. نو دا په دې ځای کې د دې خبره وه. ورپسې لاندې خبره کوم د دې ځای چې دی دې ته شیټ موږ وایو. شیټ ټیپ دې بټنې ته چې دی دا شیټ موږ یو نوی شیټ د دې په تھرو باندې انسرټ کولی شو. نو دا چې دی موږ سره شیټ ټیپ کله چې موږ د یوه نه زیات شیټونه والو نو په دې وخت کې چې دی دې ته موږ چې وایو دې ته موږ شیټ ټیپز وایو. او دا چې دی دلته چې دی لاندې ځای کې کله موږ لیکل وکړو د دې ځای نه زه به راشم دا لیکل ما وکړل او زه چې دی دا د دې ځای نه انتخاب کوم ټول. نو دلته چې وګورئ تاسې د دې سر نه دې سره پورې دلته وګوره ایوریج کاونټ سم دا ټول چې دی د دې ځای کې سټیټس بار دی ته موږ ویلی شو. سټیټس بار دا چې دی تاسو همدقسې زده کړئ چې کوم ځای کې درنه څوک پوښتنه کوي چې بیا تاسې چې چېرته بند را نه شئ. سټیټس بار او بیا چې دی دغه درې واړه بټنې چې دي دا درې واړه بټنې چې دی دا د پیج لیاوټ سیکشن په نام باندې یادېږي. پیج لیاوټ سیکشن چې موږ دلته په دې پیج لیاوټ کې هم دا په ویو کې دا هم موږ لرو د دې ځای نه چې موږ دا کتلی شو. او ورپسې خبره په دې ځای کې چې دا منفي سره چې دی زوم ان کېږي او دا بل چې دی پلس سره زوم را مخکې کېږي موږ سره زوم اوټ کېږي یعنې را وړاندې کېږي. نو دا چې دی موږ سره په دې ځای کې د زوم ان او زوم اوټ په نامه سره یادېږي. نو دا موږ سره چې دی د مایکروسافټ ایکسل پروګرام انوایرمنټ و. هیله ده چې دغه ویډیو ستاسې خوښه شي او دغه ویډیو چې دی تاسې ځان سره وګورئ. او په آخر کې مې د نه یوه غوښتنه دا ده چې تاسې زموږ د یوټیوب چینل بختیار کمپیوټر اکاډمي ځان سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن کې کاږئ چې تر څو زموږ د هرې ویډیو نوټیفیکیشن په خپل وخت تاسې ته در ورسیږي. د الله پامان.